د افغانستان برښنا شرکت عمومي اجرایی رئیس الحاج ملا محمد حنیف حمزه او ورسره من پلاوی شمال ولایتونو ته د کاري سفرونو په لړ کې دا ځل بغلان ولایت ته سفر وکړ او دې ولایت کې له ځینو تاسیساتو څخه لیدنه وکړه. د برښنا شرکت عمومي اجرایی رئیس په دې لیدنه کې د ټولو اړوندو برخو کارکوونکو او مسؤلینو ته وویل په ځایاتو کې برکې هم باید کوشش وکړي چې دا هماهنګي سره ګډ ګډه کار مشترک سره وکړي. دا چې نه یې چې مطلب فایده د پلان کې عملیاتي کار دی یا د تجارتي کار دی او په هفته کې باید چې د خپل یو مجلس سره وکړي، په دې کې ټول مشکلات د هفتې مشکلاتو سره شریک کړي او خپل حسابونه سره تصفیه کړي، مطلب تجارتي و مالي و اداري و د رئیس په شمول باید چې په دا حسابو باندې ځان سره خبر کړي. د برښنا شرکت د دعوت الارشاد رئیس مولوی حبیب الله حنفی یاد ولایت کې د برښنا کارکوونکو ته د ښه خدمت کولو، اخلاص د بیت المال سره په خیانت نه کولو او د تاسو لپاره د الله رجا رب العزت آیاس ولی کل قوم هاد د هر قوم لپاره یو هادي وي کا الحمدلله د مو تاسې رئیس صاحب د مو تاسې لپاره هادي ده، موږ تاسې ته لارښوونه کوي، د موږ تاسې د کامیابۍ د ناکامۍ لاره ته ښیي. همداراز د برښنا شرکت عمومي اجرایی رئیس د بغلان د والي مولوی حزب الله صاحب سره په لیدنه کې د برښنا چارو پر اړوندو مهمو موضوعاتو خبرې وکړې.